السلام علیکم. زه خالد خبرې کوم د پړانګ اوسېدونکی یم. زما دا بیماري وه، ما د دې اپریشن هم کړی، د املا رنګړوي اپریشن مې هم کړی دی، هغې سره ښه نه شوم. او اوس دلته کې ډاکټر بلال مروت له رالم، هغې سره مې ډېره ګزاره شوې، انشاءالله ښه یم. او زما ټولو خلکو ته دا اپیل دی چې بس اپریشن یې دا مه کوئ او دلته کې ده سره رابطه وکړئ. والسلام.